انعام الله چارباغ سره تعلق دی او دا ظفر شهید خواځخیل سره ريجستر پلیر دی او ګورو صدیق یو بل طرف ته یو بهترین پلیر دی او پلنټی بولی انعام الله او رامن نکلا او یو بهترین او بهترین سیو او داسې بهترین پلنټی چې رامن نکلا یو بهترین پلنټی یو بهترین سیو دا صدیق د طرفه